لږ کې ویډیو نه وکړي د خلک پته ولګېږي. دا دوه کتر دی 10 ملاویږي 10 ملاویږي صبح تر 7 نه تر 12 بجې پر شری وي स्कूल का थी हम रखे था دا خو کښودی یا بجنری کو ها दो दिन ماشاءالله دا تقریبا 2 انچ یعنی مې چپټ راي دا صبح 7 نه چلی تر 12 بجې پورې 12 بجې نه ورسته د شودې چلو تقریبا 3-4 بجې پورې 2 किलोमीटर और भी लाबो मस्तार बांधती बस करता बाजार खोल से गावी था जरा कलर का समझ दादा का करता साबी बोतल नशा बगी मुसाबी बोतल याना बोतल हम सारा दगा डेर में दी ना ना तसिक में लगा दगा डेर दिया सही गल्ला